واځم اګرونه د یو بل شي څخه دا د ټیک مخه کې ټیک لګ شان د ګلوبا کې شوی دا او دا یو کم از کم شپږ میاشتې بعد دوباره چک کوله کړم به چک کړي نو شپږ میاشتې بعد چک کونو بده کې دا لیکو په دوه ته په ګرمه په یخ کې لیکو نو هغه سان په منډه کړو چې دا بس ټیک دی نو چې کلم کا کوي نو برابر چک کوي ډبل ګلو په کې لګوي او خو برابر چک کوي نه دا غي نه بعد تاسو مطلب کار مو کامیاب وي او خولي به ملګری دا زید چې د کې کټ کوټ کیږي نه پکې دوباره ګلو لګي چې ګلو لګي هغه واپس تر کیږي دې ته وګور پدې کې بس څنګه لګوي